وخزي كتاس
insinuezi nu chiar de. Tu poți să-mi dai cor chiar necesarul. Pasca, da, că vrei prina. Oare pe motor bani și ora ua? Ce te pasca motor care mi-e bună de? Dar nu te mai gândești că te ne vor să tira cam. Cole, pa, că n-ai ce mă gândi să fac, că te să mă gândi să îi neva. Am ales pe dacă brava din mine, ce mă gândi să naște mă gândi. Uctu, când rămâi cu mă tira cam de gimini. زما پروردگارا یو زوی در حال پیدا شی لیوانه را کرده او بل دکار زوی چو ناغا آغا ظالمانو پاگل کو او بل زوی چی ده آغا غریب دکار نمیلاوی گی پروردگارا آغا دکار نمیلاوی گی یا اللہ پاکا تزما و زما زدی بچو پا حال بند رحم وکی رحم ہو کے زمان لا رحم ہو کے ماں تو بولی جان دی تھی بیا کر کے ٹھیک ہے ہاں ڈاکو جی ورشے بولی جان دن دن کا ساری پنهارا بانشنش دارا خوردی بگیری درشه شنش دلانی خورل بگیر بایدر خام خرازی شنش دلان دی خورل نتا لغزی رغت گردتا گید کلی دیتا چاست دلان خورل همون گوی دکشن دلان خوردی دی پخید و تدا خلق نفیدی ابینا منظری دی گیا دلان بخیو کر بخیو کر ولی ساده گلا؟ دیر گل ولی خیر خوده کن خدا جی پلار کی را روانو ما یو سو کسانو یو جنیرا کیستی وا امی تی بچکڑا اکسان می خمد رزوال خمد رزوال دا جی دا سی بد حال مور سر وکو چی کورتا پا چخو چا غلانا یقین خوی می نرازی خوچی تا بیجو سعیدنو تا خوچا تا دا سی بادری ندکڑی ساده گولا ندا جی زرشتی ویم که یقین دی نکی گی کنا لرش دا جنی نتا پوس وکا تا خو ٹکتا بچیا تا خو یو سو کسانو وال خیال کوا چی تاو نوی دا جی دارا تا ہوا چی غریب گل رور میسی شو آغا تلا ده او صدر غریبی بای کڑی ولی چی آغا تا خپل ده غریبی پتا ده او وس با روٹه راوڑی او بخرو تاسو مخا پاکی گی بچیا وس با روٹه راوڑی اگه شیخ بچیا سکا روزگار ده تا میلاو شو کنا مدا جی زوڑی رو گرزیدم خو کار روزگار ده تا میلاو نشو ایس خبر نده زما بچه زمانگا سوابان و پیغمبران و با پخیرت و پوری گرتی تڑلی منگ بیا لاسی شیو کنن منگو نخوڑا با بو با گزارا ہوکو و پا خوشتا کنا اگه شیو برشا بچیا با پلاستکی ندیگانه رو پیخون دیدی اخراوالا
ورشه کنه لیونی ته مو گیشو ته را ول ما باندې سره راخلی شابه اله شابه تا دی وک شابه انسان دا بچی اور کے دم رمال والا اور کے چلا اوٹ نے گزارا خود کی دمارا با نن زبا بچی دا پیاس اسے روٹے پوری ستاناک لاکھ شکر دے زبا پر روٹی کا لاکھ لاکھ شکر دے السلام علیکم لالا وعلیکم السلام یالا گجبارا تجھے بکم کار وسے مالی گلے ونی کار دی پورا پہ کنا لالا خپنشی جو گران بچ پا دی و ظالما یو کار مرتا ونے کڑیو او تر سر پرتا سا یو کارو نہ کاں او پن پورا پورا کوشش وکو لالا جگہ نمرے بدے کے منہ تسا گناہ دے نا کو نا چې د جفران د ګاډي پرکم پر کاو نغم په بمونه نه مزه خیر دې کنه لا دا ته فکر مکو دا ارمان به دې پوره کم چې
بارا هر څه چې کینو سره یو ترې قسم په خدای چې دا ټول جزا کوم کرا سلاړ شي هاو لا وس خوشی رازم د انګلند لار روان دی الله به خیر کی او جبارا شیراز تر سره څنګه نه راو ما په درته وی کنه لا ته فکر مکو د جبران سره سره بدل د سنگینوم بندو وسو دا ویم کنه جبارا چې په کم جزا باندې زمون فلار مړ دی کنه نو تاغه جزا خو بزه په هر کې مت اصل دا کنه شان صبر وکا ته کینا کینا چرته ته زمون اورندار روبي اے روبي لالا نه ملک شربت راوړه ګوره بابي ما تا ته سلپی ریویلې چې په دې کور کې د خانانو په شان ګرځه د نوکرانو غوندې نه خو ته په خبره نه پوهېږې او پرېږده روکیا دا خبرې هغه اوس هم دا خپل مړه شه خوبونه ویني نه هغه نشي مړ کېدی نشي مړ کېدی زما ساده ګل نشي مړ کېدی نشي مړ کېدی داجی زه وږی شیم اگر ګل به کله راځي ماله ډوډۍ راکړه مړه ګوره بچیا ستا نه زه زیات وږی شیم زما بچی راشي ډوډۍ به راوړي دغه نه بغیر خو مونږ ډوډۍ چېرته خوړلې نه ده داجی پیمان درته یم په دې ګیډه کې مې د ولګي نه سم ګروم ګروم کېږي اگشه سم الله زه به صبر وکړم خو د دې لیوانو سره څه وکړم یو دې د بچپن نه لیوانه پیدا کو او بل دې راته په ځوانه ځوانۍ کې مینټل کو پاگل کو زه هیڅ نشم ویلی زما الله په دې حال شکر دی داجی یوه خبره کومه داجی چې زه کله لوی شم که نه تا له بیزو والم او ځان له میښه ښه بچیا ښه زما ساده ګله بچیا زما نادانه بچیا ځان له به میښه والی او ما له به بیزا او تا له څه والی بچیا پیشو دله پیشو والی خو بل له به سالی داجی هغه پرېدوان تر اوسه پوره نه دی زه وږی شوی یم بچیا ډیر پریشان ښکاري او دا دونه خپه ولې داجی نن خو راته هغه ډوډۍ مېلې نه شوه خو اوس پسه کوو خیر دی بچیا نن به په اوبو ګزاره وکړو خو داجی زه اوبه نه خورم زه ډوډۍ خورم ماله ډوډۍ اگشه زما ساده ګله او نادانه بچیا نن په اوبو ګزاره وکړه او چې کله وخت راغی که نه چرګان به درباندې وخورم ورشه اختر علی اوبه راوړه زما بچی دې اوبه راوړه ورشه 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 دستي راځه یوازې په اوبو ګزاره نه کېږي غریب ګل خو ځان له په بازار کې قسم قسم خوراکونه خوري چرګان خوري هر یو شی خوري موږ یې دلته په کور کې د ولګي نه مړه کړو زما ساده نوره تا ته څه پته لګي چې په ما څه تېرېږي ستا اوبه قسمت کې له اوبه شتي زما اوبه قسمت کې هغه اوبه هم نشته ګوره بچیا د نادان په خبرو باندې مه خفه کېږه دی خو قمقل دی ته خو هوښیار یې که نه زما بچیا داجی مزدوریا ته میلاویږي نه او خیر زه نشم غوښتې د کلي ټول خلک په را پورې خاندي او بچیا ستا خبره ټیک ده تربور عزیز به را پورې وخاندي هېڅ خبره نه ده بچیا هغه د چا خبره وایي باچایي د فقیرانو په دوا شي باچایي د فقیرانو په دوا شي او زه رحمان اله باچا شوم چې کدا شوم خیر دی بچیا دا وخت به هم خدای تېر کړي ته دعا کوه ما ته یو کس خان خوړلې چا ته د نوکر ضرورت دی خو هغه نوکر وی شوه خدای پاک به زموږ هر سر سیټ کړي سبا دې نوکرۍ له ورځما هر څنګه وي لوښي به مینځم زی به هم جارو کړم خو ستا خدا لوږې تندې نورې په ځان نه شم لیدې نه شم لیدې داجي یوه بچیا د الله تعالی ویش دی چاله لګم چاله ډېر دا ټیپ کې ما ځکه نو ګوتې وال دي ورته چې هغه بلډي ولا شنه ولا یې کو
يا سيدي ترى بيتا بدخل عليكي دوله بدك تطلع عليكي خزي انا وكران وبكارنو كده نعمة كولا زان لا اخيكي نو اخيكا او كنشي اخيكا لا كنا نو اخيكا او غور دا برقي ميلو تا او غور وقتا چه پا خوراکشی نو پا تریو شکورو بانی نمڑیگی اما تاوی اوڑا زان لوا غیگا وقتا اکنو که آغا تیر بسنو کم چی چاکڑه دده گورا قاریگا مو ما خود سراسی ٹوکی کولی پا ٹوکو مو خودی نپویگا ما خود دیش پا نکور کار که گلی دار مو خیدی والا اپا جمعات که کینه وزی پی خوارا او خزی پا دی عمر که را من دی وزی پی مغوارا خوزا خیر دوڑا پا دلو آخی گا ما تیزی ٹیپ خیر زیتا اوڑا کم زیدی خواب دا چل برسی خو عزی مالا رست پره کنی تا بلی کتا سان تا دلو آخی گا پانی آقا گاتا بلی پانی اوڑا دیو بچی بچی ماما آیل میشن شل پیری وی چې دا پیسې په عزت کې راوړه کنه نن هم دا پیسې را نوړې کنه نور شو دا سرمن دی په ولاړو باسا پنج اسلام علیکم وعلیکم سلام ولیک ورابا خیر خو دې کنه دا مالګي پیسې په کار دي خزم نه جوړه دا اور ګلاب یا تاسو مخکم ډېر پیسې جمع شي اولاغه پیسې راوړه نور یوسا خان جی من بخپل کور خرڅ کو تاسو ټول پیسې بدر کو یره لالا کله په هي چې پیسې ولور کو اګه پیسې را نکړې نو کور په چرته تل نه ده یره خان دلته پیسې ورک السلام علیکم خان جی تاسو څنګه یې اوسه وعلیکم السلام څنګه یې روغ خیر خدای کنه او خانجی خیر دی ما ته چویلی چې دې ته نوکر ضرورت دی او لکه شته تاسو لا غلی نه کوي پسې او خانجی دې نوکر لا غلی نه تاسو می ژوند دیولې دی ډیر خوشاله شو څه مطلب وله خیر خدای کنه مطلب دا خانجی چې تاسو گاډی جنگولو ما تاسو هسپتال ته رسولې وای ها هغه نه کې ځان پي ما دا ډاکټر نه ستاسو ته پوسوکو بغیر دستانم اړونه خو خان جی زه د نوکرې په تلاش کې وم خو ستاسو د حدیثه مې ولیده زه راځه دا خبرې به دننه کوم راځه راځه کینه ته دا خپل ځان سره ګوره هله یا زیاته سخت بلې کار وکړه
داخلي دير حيثك على بكو زكي تبدا يكون كي عسي امنا وكر لقيدو اما ممتا دابا بعتادنا وكر ضرورتو دير خدي ما قلت يا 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 بخيراني دلوبة حبيبي جي لا تشتكى ګورو روبي د دې نه مخکې خو دا قسم ټوکې دا چرته نه دي کړي ته لاس لړکه ماړی ل السلام علیکم لالا څنګه لې شیرازه په خیر السلام علیکم لالا خوشاله یا لکه څنګه لې ټیک ټاک خی وسالما خلک خو چاته ټلیفون وکړي چاته سوال جواب وکړي چې بې زنن روان یم موږ به رپورټ ته درغلیو ابا مې درلېګلې و کینه راځه لالا هم دې ته خو سرپرایز وای کنه ما وی چې راشه ناسا په لاړ شه چې لالا مې څنګه دی او په کوم حال کې دی ولې ونیا خلک چې دومره لرې نه راځي نو کم از کم سوال جواب خو کی کنه په دې باندې به ته درون ښکارې لالا یوازې نه مرغلی کنه هغه څنګه نه راځم راغلی ها مطلب دا چې تاسو راځم تر کورم راغی ها ته دا غو په خوشاله کې او دومره خوشاله چې منګب نه یې ولا لا مونږ دلته خفګان نه نیو راغلی خفګان دلته زه مونږ دلته خوشاله لرلو خو دا راته وایي چې هغه جبار لاله مینه کوي شیرازا ولا لا بخیر بخیر څنګه لالا څنګه خیم ډیر خیم شیرازا تخپل حلوایا ته څنګه ناسا پرانلی بس لالا تعلیم ختم شو مسی دلته واپس راغلم تاسو راته دی دی ما وی جره لالا غنه می څنګه دی ډیر خدي وکړه لالکا ټولې خبرې په پولاړه کوي او کنه کې نه یبم دا دې درل لالا کینه شیرازا رکه تاسو ستړی تاسو کینه لالا تاسو کینه زه ستړی شم لګ حرام بوګم بخیر راغلی الله دې وبخه تاسو ګل لاله شیراز بچو دا ستورندار او زما کور ودانې او دا زما نسبین رور شیراز دې او ستالې ورګې ولا لا تاخو اجي فسړې وعده دې وکړو هغه فټ په فټه دازو بچو دغه خبرو په دې بیرستو دغه راځه ځان فرشکا بیا کپلګو دینه خدای لاله ما خامہ بیا کپلګو جبارا ارسه جی کی کوم شیراز ته دا پتهونه لګي چې درو به کیسه سره ته فکر مکو لاله څنګه به خبرې کی خراب شوی داسې زما څخه مدد کولای شي ډیره خدای ویډیو سپیدار ته په 2 منټو کې صحیح کړ Control come, chisla control come, oh, oh.
چیزو کنٹرول کم چیزو کنٹرول کم چیزو کنٹرول کم سٹو راستا یما آشنا پمای سبار کا لگ انتظار کا سرتے کنٹرول کا سرتے کنٹرول کا سرتے کنٹرول کا سرتے کنٹرول کا